دا بلا کتاب دے الرفع و تکمیل فی الجرح و تعدیل، دا صفحہ نمبر دا 118 دا. قول السیوطی فی تدریب الراوی اذا اجتماع فیہ فی الراوی کل ویدل علی پاغمن دلال کی برسر نگوری ان الوصولین یذکرون مسئلہ الجرح المبہم. علماء اصول ذکر کئی مسئلہ دی جرح مبہم ویرجحون عدم قبول المبہم، بیا ترجیح ورکی ستا چی قبول دی مبہم چی دیقا معدوم دے ندے. ویذکرون بعیدہا او دیقین لوگ نے رسو ذکر کی بعید تصغیر دیکھنا او قبیلہا یا لوگ نے مخی مسئلہ تعارض الجرح و تعدیل. نو دا فقہا بیا دالتا اصولین چی جرح و تعدیل ذکر کئی وتقدم الجرح تعدیل بیاغو مخکڑ جرح و تعدیل میں فضل ذلك دا دلال کی علا ان مرادم فی هذا الباس هو الجرح المفسر، چی مراد دی اصولین نا پا دغا باس کی جرح مفسر دا دون غیر المفسر. آغا جرح چی پاکی چی تو فلانی ضعیف تے او وجہ نخوائی وجہ خوائی کنا بدعتی دے یا معتزلی دے یا دے خوارج دے یا دے کرامیوں نے دے دیتا مفسر. فإنه لا معنی لتعارض، ذکر اس معنی سے تعارض لپارچا غیر مقبول بھی بالمقبول مقبول سرا. لا معنی لتعارض غیر مقبول بالمقبول بے اس معنی سے وَإِنْ ذَوِي الْعُقُولِ پنیز دے اہل عقل مندو. وَيَشْهَدُ لَهُ دل پر شاہد سے قول دے سیوطی پر تدریب راوی کی اغوی اذا اجتماع فیہ پھر راوی کلچ جمع شی مرجیخ ہے پراوی کی جرح مفسر اور تعدیلما. جرح مفصل اللہ عدالت ہیں فالجرح مقدم، جرح مقدمی ولو زاد عدد المعدل، اگر کہ زیادت بھی عدد معدل. هذا هو الاصح عند الفقهاء، دا صحیح خبر فقہاء پا وسلم پی. وقول الحافظ بن حجر او قول دے حافظ بن حجر پا نخبت الفکر کی پا شرح کی نزہت النظر کی الجرح مقدم للتعدیل، اگر جرح مقدمی پا تعدیل مانی واطلق ذالک جماعت او دے اطلاق جماعت کر دے لیکن محل تفصیل، لیکن دا محل تفصیل دے خواہ وہو غدا دے ان صدر مبینن کہ دا جرح صادر شوی دا سے چی واضح ہوئی من عارف بی اسبابی دا سے عالمنا چی اغا اسباب دے جرح پی جنی. ولی لئنہو انکان غیر مفسرین کدا جرح غیر مفسرین لم یقدہ اغا قطعا نہ لگے عیب نہ لگے بیا فی من پا اغا چاکے ثبتت عدالتو چکم راوی کی عدالت ثابت شوی ناغا خود چٹان کو مارنا ہے. نیو سڑے چٹان وی ناغا بزان خوکی چٹان میں نے اثر نہ کئی. وین صدر من غیر عارفین ہاں کا دا صادر شوی دے غیر عارف نہ دا سڑنے چا اغا جرح نپی جن بل اسباب پا اسباب من عارف نہ دے نو لم یعتبر بھی زن دے اعتبار اس چر نشتی ولی بیاغ دوڑن دی لاسا غرگے دے. نفین خلان تعدیل ہاں کراوی خالی بھی دششن تعدیل نا نقبل مجملا بیا با قبول چی مجمل غیر مبین سب اگر کسب معلوم نہیں. ولی آخو ضعیب تے ضعیب تے نوی آغا پلان کیا خبر بھی تعلق ہوا 10 کافی دے دوا سکے مجھ سکے 10 کافی دے نیو سڑے چی مطلب دقائے مجمل دے لکا تعدیل پا کشتے نا نغل پارخ بیا دائی کافی دے. اور قول دی سیندی پا شرح نخبت الفکر کے چی مسمع دا امعان النظر مانے ویہا ہونا مسئلتان اغوی دلتا 2 مسئلی تھی. اولا پہلا مسئلہ سے دا اذا اختلف الجرح و تعدیل نقدم الجرح بیا مقدم جرح. وکیل چاویل انکان المعدولون اکثر کا معدلین زیاد بھی نقدم التعدیل. وکیل چاویل لا یرجح احدهما دیکھ بیو لا ترجیح نوی الا بمرجحن مگر پا ترجیح سراچ ترجیح ہوا جوی کنا. دویم دادا اکثر الخفاظ علی قبول التعدیل، اکثر خفاظو قبول تعدیل معنی اتفاق کر دے بلا ذکر سبب بغیر ذکر سبب نا وعدم قبول الجرح. او دارنگے اغو مثال کے اعتبار پر شیع کر دے اکثر خفاظ پا قبول دیسی شیع پا عدم قبول دی جرح معنی ما یہ نقائی کرے قول کردے اللہ بھی ذکر سبب ہاں چی ذکر سبب ہوشی. وکیل چویل بالعکسی ہی بالکل دے عبارت اکس ہوا ہے. وکیل چویل لابد من بیان سبب میں ہاں ضرور دے چی سبب بدی دوار بیان کہ جرح دا کو تعدیل دے. و اختار المصنف او پسند کردے مصنف فی کل پا ہر یو کی دی مسئلتین نقول اولا ورقب المسئلتین بیاغ مرکب کردی مسئلے فخصل منه التقید و تقدیم الجرح بیاغینا حاصل چا مقید کل دی تقدیم دی جرح پا تعدیل مانی چاہا اگر جرح مقدم ہوئی چاہا مقید ہوئی پا تعدیل مانی اذا کان مفسرن کل مفسر ہوئی. نو معلوم اشلا من کلامی دیگر دی کلام دی چاہنا جرح اذا لم یکن مفسرن که جرح مفسر نوی نقدم التعدیل بیا با عدالت و مقش. اقول دی صحابی پا شرح الفیہ کی یم بای مناسب دی تقید الحکم مناسب دے چی حکم مقدم مقید کرے شی بتقدیم الجرح مانی علی التعدیل چی جرح مقدم تعدیل مانی بمن باغ سور اذا فسرا چکل آگا تفسیر والی. اما اذا تعارضا باہر حال چاہے کہ تعارض دوارو کے من غیر تفسیر بکنوی نفینو یقدم التعدیل نبی آگا مقدم کی تعدیل لرا. قالہ المیزی وغیرہ دی ابن کثیر سر امام میزیم دا خبرہ کڑی دلکا.
وقول النووي فی شرح صحیح مسلم هغه عاب عیبون مسلمن یعنی عیب لګول دی عیب لګون کې مسلم باندې بی روایتي فی صحیح چې امام مسلم وی روایت پر خپل صحیح کې جماعت مضاعفاونه و امام مسلم رحمت الله علیه دا عیب لګول دی عیبون عیب لګون کو چې هغه د جماعت ضعفاونه په صحیح مسلم کې روایت ور دی ولا عیب علیه فی ذلک الان کې په معنی عیب نشتی قطعا نشتی فی ذلک جواب دغه دا دی ان من اوجه د دې جواب په ډیر وجو سره کړ ذکر کړ ابن صلاح یو دا د احد ان یکون ذلک فی ضعف ضعیف بارکه ان د غیره ثقه چې دا به ضعیف وي لیکن د غیر ثقه عنده ورا چې دا به ضعیف ان د غیر په ځمانه ثقه عنده د په نمبر سکی ها ولا يقال دانش ویل چې الجرح مقدم للتعديل وللن ذلك فيما دا پاسر کې ذکر ان الجرح ثابتا مفسر سبب چې کله جرح ثابت وي مفسر سبب تفسیر وي واضح وي والا کدا شنوي فلا يقبل الجرح اذا لم يكن كذا چې کله نه مفسر د جرح او نه ثابت سبب معلوم نه وقول حابن حجر په دیباجه کې د لسان الميزان هغه دا ویل اذا اختلف العلماء في جرح رجلين کله چې اختلاف کې علما په جرح دی وسری کې و تعدیل په بعض خلک جرح بیان بعض تعدیل بیان نفس ثواب او تفصیل نو الت درست خبر صدا تفصیل دی نو دیکھو هغه دا دی فین کان الجرح والحال او کوئی جرح او حالت هذه جو حال دی خاص مفسر نو قبول بش و الا اکه مفسر نوی نو مل بالتعدیل بیا به عمل کړی په عدالت باندې ولی ځکه اصل په مسلمان کې عدالت ته فاما من جهلا بهر حال هغه څوک چې مجهول وي ولم يعلم فيه او پاک معلوم نوی شیشه سوا د قول دی یو امام دا د ائمه الحدیث نه باقي کې معلوم نوی سوا د قول نه چې هغه د امام دی د ائمه الحدیث نه چې انه ضعیف چې هغه دا ویل چې ضعیف دی متروک دی ونحو ذلك داس نور خبره کړي نو فإن القول قوله بیا قول د دی ځکه د امام د ائمه حدیث نه چې ضعیف دی متروک دی لکه اوس مونږ چې امام بخاری ضعیف کړي څوک دغه تاسو کوي چې ولې ضعیف کړي دا تقلید دی کنه ولا نطالبه منګه مطالبه کنه کو به تفسیر ذالک تفسیر کوئی امام ترمذی ضعیف کړ دې مونږ خدل ته منو کړه نو فوجو قولهم نو دی علماء وجه د قول صدا چې ان الجرح لا يقبل الا مفسرا جرح قبول نه مگر مفسر وهو دا چې فی من پاچا کې اختلاف فی توثیق دغه په وثاقت کې توثیق اختلاف شوی په جرح کې ها چې چا په توثیق کې او په جرح کې مطلب اختلاف نه شوی التبیاغه منل کې حاصل کلام دا چې ان الذي دلت علی کلمات الثقات پر هغه خبره چې پاغه من دلالت کې کلمې ثقات و شهادت به جمله الاثبات پاغه من گواہی دغه جملو د اثبات وی یعنی چې مثبت ده نو هو غدار چې نو وجود فی شان راوین تعدیل و جرح مبهمان که موجود کړي شي په شان دی راوی کی تعدیل و جرح او دوړ مبهم دي نو قدم التعدیل نبیا تعدیل و مخ کې ولی ځکه اصل په مسلمان کې عدالت ته وکذا اس طرح ان وجود الجرح مبهما که جرح موجود شلا مبهم و تعدیل مفسرا او تعدیل عدالت مفسر دغه تشریح شوی دا نو قدم التعدیل بیا په تعدیل مخ کې وتقديم الجرح باقلبي انما هو پاو کې اذا كان مفسرا چې مفسر وي بیا که فلان کې ضعیف ته متروک ول ضعیف ته ځکه بدعت کې یا مطلب دا شی مبتدی دی یا معتزلی دی یا خوارج دی سواء كان تعديل مبهم بهر حال تعديل مبهم یا مفسر وي نفخذ هذا بدايات کا فإنه ينجيك من مزلة دا بچه تعال نجات کی د شیشنا د خیدلنا والخطل د ډاونډولنا ويحفظك عن المزلة تبع محفوظ کی د شیشن د ذلتنا والجدل او دارنګ دي پرزولنا پنزور بچا سره نه کله کدا اصول لري